السلام علیکم ویورز، د انګلیسي لغات او جملې برخې ته ښه راغلاست. نننۍ موضوع زمونږ د ډو اینډ میک الفاظو ته ځانګړې شوې ده. نن به مونږه ډو اینډ میک برخه کې ځینې جملات او ځینې حرفونه وایو تر څو مونږه وپوهیږو چې په کوم ځای کې ترې کار اخیستلی شو. ډو په معنا د کولو ده، د یو کار کول چې په هغې کې مونږه ډو استعمالولی شو. او میک په معنا د جوړولو ده چې په ډېر ځینو کې ترې کار اخیستلی شو. نو راځئ چې مونږه لومړی د ډو برخې ته لاړ شو چې ډو مونږ په کوم ځایونو کې کارولی شو. ټاسک اینډ اکټیویټي، په کړنو او په فعالیتونو کې ترې کار اخیستلی شو. په مثال چې لومړی مونږه ډو چیرته استعمالوو، نو ځینې جملات مونږ سره دي چې یعنې ځینې مونږ سره په دغې جملو کې کارول کیږي. د مثال په ډول سره do the dishes، لوښي پریمنځه. do the dishes، لوښي پریمنځه. do the ironing، do the ironing، کالی استری کا یا جامې اوتو کا. do your job، خپل کار دی وکړه. do your job، خپل کار دی وکړه. do homework، کورنۍ کار دی وکړه. do homework یا کارخانګي دی وکړه. do business، تجارت وکړه. do business، تجارت وکړه. do the launder، do the launder، کالی پریمنځه. do the launder، کالی پریمنځه. do housework، د کور کار وکړه. do housework، د کور کار وکړه. do the shopping، خریداری وکړه. do the shopping، خریداری وکړه. do your work، خپل کار دی وکړه. do your work، خپل کار دی وکړه. do your best، خپل کوشش وکړه. do your best، خپل کوشش دی وکړه. نو راځئ چې اوس د بل حرف بخش ته راشو چې هغه میک دی یا جوړول. talk new things، make a choice، یو څه خوښ کړه. make a choice، یو څه خوښ کړه. make a decision، یو څه فیصله وکړه. make a decision، یو څه فیصله وکړه. make an excuse، یو څه بهانه وکړه. make an excuse، یو څه بهانه وکړه. make a friend، یو ملګری جوړ کړه. make a friend، یو ملګری جوړ کړه. make wish، یو څه هیله وکړه. make wish، یو څه هیله وکړه. make comment، خبره جوړه کړه. make a fuss، ګډوډي جوړه کړه. make a fuss، ګډوډي جوړه کړه. make a dish، یو خوراک جوړ کړه. make a fish or make a dish، خوراک جوړ کړه. make a journey، سفر وکړه. make a journey، سفر وکړه. د لا زیاتو داسې جملاتو د زده کړې دپاره زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ.